ډېر یریږمه خالقه چې مې پریونځې له پامه ابتدا مې ستا د نامه انتها مې ستا د نامه بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د لوی سختن چې ډېر بخښونکی مهربانه ذات دی. د جان محمد جاني صاحب ډېره مننه کومه چې دغه خپل چینل لپاره یې زما لغم مقرره کړه. د هغې د دې مینې او د دې کار ستاینه کومه او دا زیار او دا کوششونه چې د دې د جاري وي انشاءالله پښتو ادب ته به ډېره وده ورکړي. پښتو ادب په باب کې به یو ډېر لوی خدمت او یو ستر زیار او کوشش ثابتېږي انشاءالله وخت به یې ثابته کړي. د جان محمد جاني صاحب دغه ټپه وړومبی ټول مینوال ته ډالۍ چې د یار له سره مصره تاو کړل په سپلنو کې ورته زر لوګې کومه. دی د یو نظم غوښتنه وکړه. دغه نظم ټول پښتون ولس ته ورډالۍ. د نظم عنوان دی زما خورور زما تسنس قامه. زما خورور زما تسنس قامه اوس خو رایو شه کنه بس قامه. زما خورور زما تسنس قامه اوس خو رایو شه کنه بس قامه. د ابدالي په لار قدم پورته کړه د ستر سوري په لار قدم پورته کړه. د تورنګزو حاجي پیکر جوړ شه د پیر فقیر ای پی پیکر جوړ شه. د ایمل خان او دریا خان قایل شه د خپل بابا فخر افغان قایل شه. د ایمل خان او دریا خان قایل شه د خپل بابا فخر افغان قایل شه. ځان کې جذبه د ستر خوشحال پیدا کا ځان کې هنر ځان کې کمال پیدا کا. راشه په خپل خوره ننګ وکړه جګ شه د حق د پاره جنگ وکړه. تاریخ ژوندی کړه خپل واپس قامه اوس خو رایو شه کنه بس قامه. اوس خو رایو شه کنه بس قامه. د خپل اسلاب په لار روان شه پاسه پویه په خپل ګټه تاوان شه پاسه. ولې بې ننګ او بې پته شولې چې خپل تاریخ ته ملامته شولې. اخر راټیټه د شمله ولې شوه در کې جذبه د غیرت مړه ولې شوه. اخر راټیټه د شمله ولې شوه در کې جذبه د غیرت مړه ولې شوه. په خپله خاوره چې لاچاره ګرځي تر څو به داسې بې اختیاره ګرځي. اډانه جوړی د بل سنګر له تر څو به ځي داسې پردي اشر له تر څو به مرې داسې بس قامه. اوس خو رایو شه کنه بس قامه. اوس خو رایو شه کنه بس قامه. حوصله ځان کې د غوري پیدا کړه جذبه په ځان کې میرویسي پیدا کړه. د چمني خان شان مړنې جوړ شه د عجب خان غوندې زمرې جوړ شه. ځان و هر چا ته نن له زړه ثابت کا ځان د نمسي د بیټ نیکه ثابت کړه. ځان و هر چا ته نن له زړه ثابت کا ځان د نمسي د بیټ نیکه ثابت کړه. پورته شه یو شو یرغل ور وکړه په خپل دښمن باندې غوبل ور وکړه. د ار جابر نه وارو پار خطا کړه د خپل غلیم نه د کور لار خطا کړه. د غلیم سترګو کې شخص قامه اوس خو رایو شه کنه بس قامه. اوس خو رایو شه کنه بس قامه. تر څو چې داسې تار په تار پروت یې قامه تر هغې به ته خوار پروت یې. تر څو چې خپل منځ کې تړون نه کړې تر هغې ژوند به په سکون نه کړې. ته خو تکل وکړه او یو موټی شه په خدای توکل وکړه او یو موټی شه. ته خو تکل وکړه او یو موټی شه په خدای توکل وکړه او یو موټی شه. زړه نه د بغض او کینه وباسه د نفرتونو جنازه وباسه. بیا ترقي دې د خپل ځان وګوره قامونه ټول ځان ته حیران وګوره. تر څو به داسې یې بېوس قامه اوس خو رایو شه کنه بس قامه. اوس خو رایو شه کنه بس قامه چې خورې ایرې شي د دې نه زیات چې نور ذره شي. غیرت حیا چې د نیلام وویني زخمی د هر اندام وویني. د ننګ شمله چې د له سره پریوزي چې د مقام له هر نظره پریوزي. د ننګ شمله چې د له سره پریوزي چې د مقام له هر نظره پریوزي. چې ټول وطن په وینو رنګ وګوري چې جوماتونه حجړې رنګ وګوري. نو بیا کوډډه له نفاق وکړي یو شی راټول شي اتفاق وکړي. نو بیا پیسه د دې نه پس قامه اوس خو رایو شه کنه بس قامه. اوس خو رایو شه کنه بس قامه.